بازار نشته که یو روپۍ که دوه روپۍ نه اشتور شته نه بل شته نه بل انډیواله مجبوري چې بازار ته یوسو خرڅ وکړو اوبو کې وغورځو دولت نن دا خواهش ده چې اشتورونه جوړ شي دهقانانو سره کومک وکړي تخم واخلو په لوړه بیه او د سره درو وزره ترکاري چې ورسېږي بس په ټیټه خرڅېږي بس د اوبو د کنټرول دپاره د زراعتي اوبو د کنټرول دپاره او د زراعتي اوبو د مشکلاتو سره چې کوم خلک مخ دي د هغو د مخنیوي دپاره 421 پروژې لري چې دې ته په بودیجه کې ځای ورکړی دی چې دا به په راروان کال کې عملي کړي. که زه تاسو ته د افغان بزګرانو د مشکلاتو په اړه باندې د بېلګې په څېر باندې ویلی شم چې د ډېرو منابعو نشتون او یا هم کموالی د دې باعث ګرځېدلی دی چې زموږ بزګران ونشي کولی په صحیح شکل باندې محصولات مارکیټ ته ارزه کړي او همدا ډول باندې ورځ تر بلې هغه خپل محصولات ډېر کړي.